بسم الله الرحمن الرحیم نن بیاز نومي شاعر درته زرم دا چې نومره کې شاعر دی دیوانه چاپ شوی دی ډیر شهرت نه لري زموږ په پښتو ادب کې دوه بیاز په پخوا وخت کې تیر شوی دی نو لاغوز خیو بیاز دغه سړی دی محمد بیاز نوم دی او په کام جدون دی د ثوابی د زیدی کلی اوسیدونکو یادیږي هغه زمانه کې چې د ځوان ټاکل سوی دی یعنی زوکړه عمر نه خینه ده معلومه بس د ځوان سره کونه لګیږي هغه داسې ویل کیږي چې دوله سوه کمری شاوخوا لس کاله لیا دوری په دې وخت کې ځوندی و دا سړی چې دی په خپلو شعرونو کې دا کلی یادوي او یو د میا صاحب د مریدۍ ذکر کوي نو په دغه زمانه کې د څمکنو د میا عمر مشهوره سړی دا غزوی محمدی صاحب زاده مور ویلی یو کستا سو یاد وی نو دا هغه مریدی یاد وی نو نیز دی دا پلار خبره کوي کې دا زوی کوي په بهرال دغه تعلق چې دی دا شوولې دی دا اخلاق لوی جی دا په شیرونو کې دا رنگ ستا او د خپل حالات و ترجمان پاته سوی دی په هغه زمانه کې چې دا کم شان لیدلی دی غیلې کلی دی دیوان سی دی دا چاپ سوی دی دوه واره درې واره اوله وار په 1955 کې چاپ سوی دی بیا زموږ استاد عبدالله بختانی خدمتگار سی دی هغه کار پر کړی دی بیا یې چاپ کړی دی د خپل نامه په اړه د کلی په اړه شعرونه داسې دي لکه مسافر محمد بیاض سره څه نسته په نخاس کې خرڅوي سر یې درزار شه نو محمد بیاض یې نوم دی له شعره معلوم شو ځینو تر دغه له مخه دا رایه لرله چې کیدای شي دا بیاض یې تخلص وي نوم یې بل شی وي بې دغه د هوس نسته بیازه پس له دې دې په زیده کې تمام تیر شه زیده یې راوړی د بیاض د نری رنځ چې د زړه مل شه ځواني مرګ به آخر لاړ شي له زیدې بیا یاد کوي د خپل یار په مینه سر شینده بیازه اباخیل د نامردانو وطن نه دی نو د اباخیلو د زیدې کلی چې د وای مازوند پکې تیر کړی دی دا یاد کوي که پښتنه څوک زما د نسب کاندي زه په اصل یم جدون له پلار له جده بیا عرض به د دنیا در تشکاره سي چې د بل ډوډۍ ته کښینی مسافر سي مسافری هم داسې کړی دا ژوند یې داسې معلومیږي چې په سختورو کې تیر کړی دی د مالی حالاتو له لاسه مړه ژوندي ورپسې واړه افسوس کاندي چې بیاض د اشرف خان مرور ولاړ د زیدې کلي رئیس چې وي هغه زمانه کې اشرف خان نومېدی د هغه یادونه یې کړې ده د څمکنو د میا عمر یادونه کوي د څمکنو صاحب یادوي اوس میا عمر یې که د هغه زوی یې اوس داسې وایي غم به نه ویني بیاض تر مرګه پورې چې مرید د میا صاحب د څوکني شه د میا صاحب شهرت خو نه و احمدشاه بابا به مو راتلی میا عمر ته د هغه پیر و نو دا په خپله سیمه کې شهرت درلوغلی دي ډېر مریدان یې و پر مخ بیا یو ځای وایي لاسنیوه مې د پیر کامله کړي زه ظاهر باطن مرید د الف لام یم شا عمر یې ډېر تیر کړی دی د سپینې ږیرې خبره په شعرونو کې راغلې ده په پیري کې سوه ځواني راته رایاده چې نشست برخاست مې ولید د تندرستو چې ځوانان جوړ خلک مې ولیدو هغه هم نه کښېنستل نو ځواني رایاده سوه چې سپین ږیرې سوز اوس سره ناسته نه کوي په سپینه ږیره اعصاب کمزوري سي کار نه کوي په پیري کې د بیاض زاړه هډونه سره لمبه د عشق په اور لکه واښه سو یعنی زاړه اډونه د پیری نو دا رنګه د ده په دیوان کې دغه سرکونه سته بس د ځوند څه نا څه حالات یې معلومولی سو دی خو کلک د مینې شاعر ډیر اوپن غږېدلی دی ډیر پراخ غږېدلی دی لکه خوشحال بابا نو دغه د منګله نومي یو بیاض دی یو دی دی دغه دوه زموږ په زړه شعرونو کې ډیر شهرت لري نو د پښتنو چې کوم روایتونه دي لیا کوم اتوار دي لیا کوم عادات دي هغه د ده په شعرونو کې ښکاره دي نو تاسو دا دیوان وګوراستئ ویل ولاستئ زه به څو شعرونه درته ووایم په ویلو ارزي ښه شاعر په دا دی چې دونی وختي د ده دیوان مرتب کیږي بیا خوندي کیږي بیا چاپیږي بس بختور هم ورته وایم نو له شعره یې اندازه لګوئ زیاته برخه سې دغه د مینې د شاعرۍ ده
ستا لغم دی پزرستنی بیاز زک پروتی لکنن مڑی بیاز همیشه بای تر سیوری لانجی ناست وی چی زرغون که د بیلتون زنی بیاز زنی مرمور زنی ارتوایو شا د بیلتون تر سوری لانجی با همیشه ناست وی چی سوک پزرگ که د بیلتون یا د مینی یا د ایجر یا د اگه درد دغه شین کی زړی مطلب ادا دی چې څوک به نکوي هغه به همیشه شین زړی وي نور لفظونه څه کو بیا به نوم د آشنایی د چا وا نخلی د خوبانو دی قسم کړی بیاز زیاته بس توبه یک شلې ده بیاز د ښکلو نوم زیاته نه اخی په ارلور چې راکاج عذر نکا ستا د زلپو که قبول پړی بیاز دا ستا زلپی نه دی دا پړی دی بس دغه قبول کړی دی نور زیاته بل بهانه نه کوي خوله به در کم پسې ګډ سلام بوزنه بېګا شپه دی د غم سند وړی بیاز شاه